دشکولا دگلو هار کندهار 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 بس پی چلی خر کے شار کندهار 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 کندهار. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو درشتني مومن دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاسو رختيا وخشالي دفاك ربنا غوارم ودي هيلة د صحات أو عافيت جامع برطان ولري او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د رښتینې مومن خپرونه پیلوم. مخکې د دې نه چې ستاسو پیغامونه راواخلم او ستاسو پوښتنو ته ځوابونه ووایم، په دې اونۍ کې ما قندهار تاریخي ولایت ته سفر کړی و، نو زه به د هغو خلکو نه څه نه څه مننه وکړم. قدر منو اوریدونکو، کندهار د هیواد جنوب لویدیځ ته تاریخي ویاړلی او د ننګیالونه ډک پروت ولایت دی چې تل لپاره یې د غلیم خوله له خاورو ډکه کړي او د غلیم په وړاندې د کندهار میشتو ولسو کړاوونه، تکلیفونه او ډیرې سختۍ ګاللې دي او تاریخ پر دې باندې شاهد دی. لکه چې شاعر وایي، ستړي ستړي منزلونه مو ګاللي، ستړي ستړي منزلونه مو ګاللي، د پردیو محنتونه مو ګاللي، یو سپېڅلی او په حق ولاړ ولس یو، یو سپېڅلی او په حق ولاړ ولس یو، لا د وړاندې زنځیرونه مو ګاللي، کور مو وینه، محل وینه، بیابان وینه، کور مو وینه، محل وینه، بیابان وینه، د غلیم سره جنگونه مو ګاللي، خدای خبر چې ببرای لمنګه یوسی، خدای خبر چې ببرای لمنګه یوسی، دیو وړاندې زحمتونه دي ګاللي. همدارنګه قدرمنو، کندهار هغه مهال ډیر شهرت ترلاسه کړه چې په 1420 میلادي کال کې لوی فاتح، لوی قهرمان احمد شاه بابا د دې سیمې د واکمن په توګه وپیژندل شو، چې د هغه کړنې، د هغه کارنامې په دنیا کې د ضرب المثل په توګه یادیږي. نو ځوانان، په ځانګړې توګه د کندهار ځوانان، باید د احمد شاه او میرویس نیکه لار تعقیب کړي، دانا چې خپلو پلرونو ته ناصح شي او د هغو کارنامې هیرې کړي. لکه چې شاعر وایي، فرزندان ټول ناصحان شو خپل اجداد ته، فرزندان ټول ناصحان شو خپل اجداد ته، هر څه هیر کړل په پلار کړي ریشخندونه، دی وطن په هغه شان زلمی درلودل، دی وطن په هغه شان زلمی درلودل، په هر ملک موجود دی تاریخونه، د وطن د غرور مهر مو پایمال کړو، د وطن د غرور مهر مو پایمال کړو، په موږ خاندي ګرد چاپیره وطنونه، ټولې اوښکې مې شي سترګونه روانې، ټولې اوښکې مې شي سترګونه روانې، چې را یاد کړم د میرویس او احمد شاه بابا وختونه. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، لکه څرنګه چې د کندهار سیمه په تاریخي لحاظ ډیر د ارزښت وړ او له ویاړونو ډکه ده،
همداشان د کندهار خاورې ډیر ستر سر شخصیتونه هم ټولنې ته وړاندې کړي. په کندهار کې میشته ولسونه اوس هم په زړه کې د میرویس نیکه او احمد شاه بابا شهامت او جرأت او د ملالې میړانه ژوندی ساتي او پرې ویاړي، او د هغو د ژوند هر پړاو تاریخ داستان، حادثه، لحظه او رومان دی، لکه چې شاعر وایي: هسې خوش قیصه نه یم تاریخ داستان یم، هسې خوش قیصه نه یم تاریخ داستان یم، حادثه یمه لحظه یمه رومان یم، د تورتم ډاکوګان لارې راته نیسي، د تورتم ډاکوګان لارې راته نیسي، د رڼا منزل کې تم د نور کاروان یم، په ژړا مې شوې د سترګو چینې وچې، په ژړا مې شوې د سترګو چینې وچې، د ستم په لاس کې ښکېل سیرې ګریوان یم، جنازه مې د غمیزو په اوږو وړي، جنازه مې د غمیزو په اوږو وړي، انتقام په التزام شهید ارمان یم، نتیجه چې سراب نند صحرا دی، نتیجه چې سراب نند صحرا دی، مجبوری د مضمون هسې امتحان یم، د قلم ژبه چې غوسه شي گویا شي، د قلم ژبه چې غوسه شي گویا شي، د خاموش کتاب د چپې خولې بیان یم، د لیلا د محمل پلونه مې سینه کې، د مجنون د سترو غاستو بیابان یم. همدارنګه قدر منو، په علمی لحاظ هم د کندهار خلق لچانه کم ندی، او ډیر تکړه دینی عالمان رون اندی او غیرتی بچیان لري چې زه نه پوهیږم د هغو علمیت، د هغو شخصیت، د هغو مینه، د هغو محبت څنګه په کومو ټکو او په کومه ژبه وستایم چې د هغو خوږو یارانو، د هغو خوږو علماو، د هغو خوږو دوستانو د مجلسونو جدایی ما تل ژړوي، لکه چې شاعر وایي: چې رایاد میشي جمال د ښو یارانو، چې رایاد میشي جمال د ښو یارانو، ورک شي خوب زما په خیال د ښو یارانو، جدایی د ښو دوستانو جهنم دی، جدایی د ښو دوستانو جهنم دی، او جنت چې دی وصال د ښو یارانو، دریغه اوس راته په ځای د افسانې شه، دریغه اوس راته په ځای د افسانې شه، چې مه واورېده مقال د ښو یارانو، هغه ښه دوستان چې په یاد شي، هغه ښه دوستان چې په یاد مې شي ژاړم، چې بیان کا څوک احوال د ښو یارانو، ورځې شپه نه شي د چا چې ښه دوستان وي، ورځې شپه نه شي د چا چې ښه دوستان وي، ورته بل وي تل مشال د ښو یارانو، د یارانو په زوال دولت زایل شي، خدای دې نه کاندې زوال د ښو دوستانو، چې زوال د چا ولورې ته مخکه شي زوال یې په هر کال د ښو یارانو، ښه دوستان نه لري مثل محبته، ښه دوستان نه لري مثل محبته، بیا به نمومې مثال د ښو یارانو. او دا هغه علما دی چې د دعوت او د بلنې په لار کې د هیچا د ټاپو او القابونه نه ویریږي، لا یخافونه لومت لائم، او د کمزوري رقیب عادت دادی چې په خپلو اوچتو معاصرو باندې هغه القاب دی، ځکه د هغه لاس نه بل څه نه راځي. د کندهار د خلکو میلمه پالنه او نورو ته ښه هرکلی هغه څه دی چې د دې خلکو مینه او صداقت ښایي. که چیرې د کندهار په لور سفر وکړئ، دومره مینه به لاسته راوړئ لکه زما چې بیا به یې ستاینه نشئ کولی. نه مې هغه شایسته او ځلیدونکي علما هیریږي، نه مې د مشرانو او سپینګیرو اخلاص او محبت هیریږي، نه مې د ځوانانو مینه او خدمت هیریږي، او نه مې د تنکیو ماشومانو زغاستې هیریږي چې تل به هغوی زموږ لارې څارلې. په پای کې
کندهار میشتو ورونو او خویندو ته د ښه ژوند او کامیابی غوښتونکی یم او دا شعر ټولو ته ډالۍ کوم. له آسمانه چې ورالیږي هغې تیږې ته سر نیسم، له آسمانه چې راولیږي هغې تیږې ته سر نیسم، چې مې روس کړو درې وړې نو هم تا ته سنګر نیسم. په رنګ رنګ پردو کې پټ شي چې له ما سره جنګیږي، په رنګ رنګ پردو کې پټ شي چې له ما سره جنګیږي. زه په سپین میدان ولاړ یم ستا گزار ته ټټر نیسم. په میراث ده راته پاتې لینیکونو میړانه، په میراث ده راته پاتې لینیکونو نه میړانه. زه د لوړو غرو شاهین یم هر یو ښکار په هنر نیسم. سر به ټیټ د تسلیم نه کړم نن د وخت په کربلا کې، سر به ټیټ د تسلیم نه کړم نن د وخت په کربلا کې. د حسین د وینو رنګ یم پرې تیارې د شمر نیسم. څنګه تا به رانه واخلي ای د پت او ننګ هیواده، څنګه تا به رانه واخلي ای د پت او ننګ هیواده. زه تراب چې ستا لپاره په ورغوي کې سر نیسم. شهیدانو شپلشکار د غازیانو، ته یې ویاړ د افغانانو، ته او روح د بچانو. سرشونډه یې د شماره کندهار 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 کندهار، د ښکلا د ګلوهار کندهار کندهار سلی خکشار کندهار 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 کندهار. د ملالی پټ پکې د شاعر پترانه کې، سایل سوی په مینه څومره خوږ په هزر کې. د آزاد ژوند منار کندهار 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 کندهار، د ښکلا د ګلوهار کندهار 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 کندهار، د سپېڅلې خلکېشار کندهار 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 کندهار. عبدالله ستوری چې وینه راسره به وي ستا مینه، ستا دښمن ته بښنه کړم چې په تن کې لرم وینه. روح تل مې ترې تجار کندهار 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 کندهار، د ښکلا د ګلوهار کندهار کندهار. Let's get silly, let's get shy, and the heart, and the heart.